Assalamu alaikum, dear viewers and dear students. Physics के मुंग basic tricks के लगे आओ type number 8 पर रागली हूँ उस type number 9 आयु कम students new हुई kindly तासो type number 8 और नीचे कम videos मुंग upload कर दी MCQs the types पर बारकी कि physics के बता सो मुख्तलिफ टेस्टों न वर्कवई या द मेडिकल या द इंजीनियरिंग नुमाद आगी यो समरी जोड़ कड़ी दा कि संग MCQs राजी आता टाइप्स मुंगा वीडियो उस वायु टाइप नंबर 9 टाइप नंबर 9 MCQs सरंग राजी बता सुता अंदाजा वशी कदी तो हेडिंग वर्कम या नेम वर्कम ये तो वाई रीअरेंज वाला MCQs रीअरेंज टाइप रीअरेंज टाइप rearrange type sarang tas to yo formula ho like for example the simple pendulum the time period formula na barabar 2 pi under the root of L by G kana us bata sune padi ki length wadi ya bar G wadi chile G de pare be singa formula da se MCQ zoom der raji kacharita su past paper zugure dage na bata andaza ushi زي موديل MCQs بديك اللي كم موديل MCQs تاسو نه هر قسم راتلی شي پاره یو فارموله کې خو ځین له یو جوړو چې if the time period of simple pendulum if the time period of simple pendulum at a place where शाबाश ځان سره دا نوٹ کوئ where acceleration due to gravity shabash where acceleration due to gravity yani G where acceleration due to gravity is G that if the time period of simple pendulum at a place where acceleration due to gravity is G is T question sarangade चरता टाइम पीरियड ऑफ सिंपल पेंडुलम दा टीवी पकम से की पकम के एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जी दे देन शाबाश जवानों देन लेंथ ऑफ सिंपल पेंडुलम इज शाबाश व्हाट स्टेटमेंट है ये गई बती नो देयर इजी है शाबाश ऑप्शन नंबर ए length is gt square divided by 2 pi option number b 2 pi divided by gt square option number c 2 pi 2 will exchange को 4 pi divided by gt square option number d gt square divided by 4 pi دا اوس MCQs دی پښتو والا انګلیش کې مې ته لیکلی دی چې زموږ سره د سمپل پینډولم په اسان مطلب ځان پوهه کوي د سمپل پینډولم کم ټایم پیریډ دی هغه ټي دی په کم ځای کې چې هلته د جي اکسلریشن ډیو ټو ګریویټي جي دی نو هلته به لینث آف سمپل پینډولم څرنګه وي اسانه طریقه ده تاسو به څنګه ولیکئ تاسو سکرین شاټ والی خپل سال کې زه سال کوم دلته تاسو ته پته ده چې ټایم پیریډ آف سمپل پینډولم دا جناب برابر دی 2 pi divided by under the root of L divided by G اوس دلته موږ څه معلومه موږ نه غواړي لینث L غواړي چې لینث معلومه او ډایرکټ خو دا موږ نشو معلومولی د میتھمیټکس کیلکولیشنز به درته یاد وي
په دواړو سایډونو به زه سکویر والم، په یو سایډ به یې نشم اخیستی ځکه دا رول دي، په دې به هم سکویر والم، په دې به هم سکویر والم. اوس چې کوم سکویر او سکویر روټ دا د یو بل سره کینسل کېږي، څرنګه چې کیوب او کیوب روټ کینسلیږي، همدغه رنګې سکویر او سکویر روټ دا د یو بل سره کینسلیږي. نو دا سکویر روټ د سکویر سره کینسل کا. اوس دا سکویر په دې 2 مې اپلای کا، په پای مې اپلای کا او په ټي هم اپلای کا، ځکه دلته سکویر روټ نشته. په ټي چې اپلای کړي دلته به ټي سکویر ایکوال ټو د 2 سکویر به څه شي 4، د پای سکویر به شي پای سکویر او انډر روټ ختم شو، اوس زموږ سره پاتې شو ال ډیوایډډ بای جي. اوس کیلکولیشن ډېر زیات ایزي دی، څرنګه ځان پې پوه کوئ. موږ دا لینث معلومو ال، دا بس دې سایډ ته پرېږده. د دې لینث سره دا جي چې کوم دی اکسلریشن ډیو ټو ګریویټي په ډیویژن کې دی. ایکویشن دې سایډ ته چې دا زه راوړم دا به دې سره په ملټیپلیکیشن کې ولګي. ګوره ټي سکویر مې په خپل ځای ولګو، دا جي مې دلته راوړ، په ضرب کې څه شو نو جي ټي سکویر شو. اوس ځان پوه کوئ دا د ډیویژن نشان دی. دا 4 پای سکویر 4 پای سکویر په دې ایکویشن کې د دې لینث سره په ملټیپلیکیشن یعنی په ضرب کې دی. اوس د ایکویشن بل سایډ ته چې دا زه اړم دا به په ډیویژن کې لګي، نو 4 پای سکویر دا په ډیویژن کې شو. دا د لینث اف سمپل پینډولم فارموله شوه. دا اپشن پکې وګورئ جی ټي سکویر ډیوایډ بای 2 پای غلط، دا هم غلط، 4 پای ډیوایډ بای جی ټي سکویر هم غلط، دا یو صحیح دی جی ټي سکویر ډیوایډډ بای 4 پای. داسې ایم سی کیوز به تاسو ته ډېر زیات راځي د ری ارینج ټایپ باره کې. اوس ما خو تاسو ته یو فارموله واخیسته، دا اوس ماس اټیچ ټو سپرینګ نه هم راتلی شي. فار ایگزامپل زه د هغې نه یو ایم سی کیوز جوړوم ستاسو مخې ته. شاباش جوانو، ډېر زیات ایزي دي. دا یې ماډل ټایپ زه جوړوم. فزکس کې چې څومره هم فارمولې دي په زرګونو په لکونو فارمولې دي، د هغې نه تاسو ته راتلی شي. تاسو ته به صحیح ګیون به یو څو درکړي، هغه به ری ارینج کوئ، د یو سیټ د ایکویشن نه بل ته به وځئ. لکه فار ایگزامپل زه وایم ټایم پیریډ نه اوس بل یو خبره کوو، بل یو فارموله وایو اسانه د ری ارینج ټایپ. په ټایم پیریډ یو ایم سی کیوز مې درکړو. اوس به راشو ایکویشنز اف موشن ته، د دې نه به یو والو ایم سی کیوز دی. شاباش جوانو، څنګه ایم سی کیوز دی؟ if the time नहीं the height one if the height of a high tower ستاسو مخې ته جوړوم. if the height of a high tower is 100 meter. شاباش. if the height of a high tower is 100 meter and a stone या cricket ball and a cricket ball of mass शाबाश जवानों 50 kg cricket ball of mass 50 kg is fallen from this tower. Then the time taken by ball to reach the ground is शाबाश. option number A ستاسو مخې ته لیکم 5 second, option number B 10 second, option C 15 second, option D احتیاطا none of these اخلم. کېدای شي زمانه د کیلکولیشن کې
داسې مسټیک وشي چې هغه د یو اپشن هم نه راځي، نو بیا به زما سره اپشن نه نافذیږي. ښه ځان پوه کوئ. مونږ له راکړ د یو های ټاور دی، قربان ستا سره دا یو های ټاور دی بالکل. د دې هایټ درکړل د څومره دی؟ 100 میټر دا د دې هایټ دی. تاسو وکړو ستا سره یو بال دی یا یو سټون دی یا یو کاڼی دی او د هغې وزن یې درکړل دی لیټ سپوز 50 کیجي یو وزن به وي. دا دې د دې نه رافعال کړو. اوس چې دا د دې ټاور نه د ځمکې د یخ د راځي دلته، نو دا به څومره ټایم اخلي؟ ډېر زیات اسان دی. یاد لرئ سټوډنټس دا ماس تاسو د کنفیوژن لپاره درکړو. اوس به ځینې سټوډنټس دا فارمولې به ګوري، هایټ یې راکړل دی او ماس یې راکړل دی، څنګه به ټایم معلومو؟ ډېر زیات ایزي دی. تاسو equation of motion کې second equation of motion ویلې ده، څنګه دی؟ S is equal to VIT plus half AT square. خو زما سره چونکې فری فال دی، چې فری فال موشن وي، هلته به زه د S په ځای څه لیکم؟ H به لیکم. H مې ولیکو، باقي VIT plus half. هلته به د A په ځای زه G لیکم، acceleration due to gravity. A به نه لیکم، G به لیکم. باقي ټول مې په خپل ځای ولیکل. اوس ځان پوه کوئ. مونږ له H راکړی دی، هایټ بالکل څومره دی؟ 100 میټر. خو انیشیل ویلاسټي زمونږ سره نشته. ګوره دا کم مارکر دی، کم بال دی، کم سټون دی، دا چې زه دې ځای نه راګزارم ښکته، نو دا زمونږ سره انیشیل د دې ویلاسټي 0 ده که نه؟ نو دا چې زه 0 واخلم، 0 ملټیپلاید بای ټایم چې څه شی وي، نو دا خو چې 0 سره څه شی ملټیپلای کوي، دا یې څه 0 شوه. نو پاتې زمونږ سره څه شو؟ H is equal to half GT square. دا څنګه ری ارینج ټایپ دی؟ هایټ یې راکړل ده، خو زمونږ نه ټي غواړي ټایم، نو دا به زه ری ارینج کوم. ګوره دا ټي سکویر چې کوم دی د دې جي سره، جي د دې ټي سکویر سره په ملټیپلیکیشن کې دی. نو زه به داسې وکړم، دا جي به دلته راواړم، په ډیویژن کې به ولګي. H په خپل ځای ولیکه ډیوایډډ بای جي. اوس که تاسو خیال دا 2 چې کوم دی دا د دې ټي سکویر نه لاندې دی، په ډیویژن کې دی. ایکویشن بل سایډ ته چې دا زه اړم، نو دا ډیویژن والا به په ملټیپلیکیشن کې ولګي، نو دا به زما سره شي 2H بای جي او ټي سکویر په خپل ځای شو. خو یاد لرئ ځوانانو زمونږ نه ټي سکویر نه غواړي، ټي غواړي. ټي غواړي، نو چې ټي غواړي زه به څه وکړم؟ په دې سایډ به هم سکویر روټ والم، په دې به هم سکویر روټ والمه. نو تاسو ته دا فارموله د شپږم نه یاده ده چې دا سکویر او سکویر روټ کینسلیږي. زما سره پاتې شو T is equal to 2H by G under the root. څنګه فارموله شوه؟ یاد لرئ دا شارټکټ فارموله T is equal to 2H by G under the root فارموله شوه. کله ناکله ستاسو نه د فارمولې تپوس کوي چې د ټایم لپاره به څه فارموله وي، نو بیا دا فارموله شي یو MCQs دا شو. اوس مونږ د ډیټا باندې دا MCQs کوو. شاباش، انډر روټ په خپل ځای ولیکئ، 2 په خپل ځای، د H په ځای هایټ په ځای تاسو 100 ولیکئ، 100 میټر، او د G ویلیو 9.8 ده، خو د اسانۍ دپاره مونږ 10 اخلو. 10 شو. شاباش قربان. دا یو 0 د دې سره کینسل کړئ. شاباش. 2 multiplied by 10 under the root of 20. اوس انډر روټ اف 20 انسر خو ماته نه دی یاد چې دې نه به څه راځي. نو یاد لرئ طریقه میتډ څنګه دی چې تاسو ته خو دا یاد دي چې د 16 انډر روټ واخلو دې نه 4 راځي، د 25 انډر روټ واخلو د دې نه زموږ سره 5 اخلي راځي. اوس 16 او د 25 16 او د 25 ترمنځ دا 20 راځي. نو مطلب څه شو چې د 16 انډر روټ نه 4 جواب راځي، 4 راځي، او د 25 انډر روټ نه 5 راځي. اوس دا 20 د 16 او د 25 ترمنځ دی که نه،
نو د دې جواب به د 4 او د 5 ترمنځ وي، مطلب 4.2 4.5 یا 4.3 داسې سیکنډ به راځي. نو یو هم په دې کې زموږ سره نه دی موجود، دا هم غلط، دا هم غلط، دا هم غلط. جواب ستاسو سره شو none of these دا صحیح جواب دی. یا تاسو له چې کوم دی که کیلکولیټر باندې دا وکړئ انډر روټ آف 20 د دې نه به آپشن راځي ستاسو دا دغه شو دا به وکړئ په کمنټ کې به ماته ووایئ چې انډر روټ آف 20 نه څه راځي. داسې کار به وکړئ چې تاسو له آپشنو کې داسې کار نه کړی، یو کې 5 درکړی، یو کې 10، بلکې به درکړی 4.0 داسې جواب به درکړی کوم چې د دې نه راځي. نو تاسو به دا ټریک کوئ، په هر یو کې 4 نه درکړی چې دغه ټریک و دا بل جواب بیا دا صحیح شو. خو چې دومره لرې دي نو بیا نن اف دیس تاسو سره جواب شو. چینل باندې نیو دی، چینل سبسکرایب کړئ، خپل فرینډ سره شیر کړئ. د لوی الله په لوی امان. Thank you very much.